سر دا دروازه هلو، کنه کوله ولا دروازه نه کوله ولا سر اوس ولا موبایل ور کوي دوباره سر دا ولا یو سوال یا مالا دا ته مصیبت په من دا لور ان چړیا حاجی با هلو السلام علیکم وعلیکم السلام خیر خیر ته څو خبرې کې شکیله یم شکیله د دې مریض نه چې دی کنه دا ماشوم چې دی په کوټه دی تر اوسه پوه شو کنه جی دې زه په دې یو ګڼه کې ځلې ونه کړم خدای دې دې تباہ او برباد کړي بس دا داخل کی صحیح شو کنه صحیح شو او چې با مارننګ ولا راشي هغه ته بومي وای چې به دې نه سو پوري دا ماشوم راوته نه کنه نو چې کوټه پرې نه دی صحیح شو دې صحیح ده او صحیح ده کنه صحیح شو دې او وای په کوټه تر اوسه صحیح خو چې پس کوټه پرې نه دی ها حاجی صحیح شو دې صحیح ده صحیح ده ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام نو تاسو ولې لړی نو تاسو دا خبره د سړی تور نو دا ماشوم ته په ګوتو روبا سوګدا سی وي دا انسانان نه دي دلته سره مله زما خبره وره دا ته خبره ده چې دلته خلک وایي جی جی وایي زما خبره وره جی جی وایي چې دوی زما امتحان ده نن کنه او تمه لس پرې پونو کو زما انسانې مخره سر کې تاسو کور والی کنه تاسو کور والی دلته او د سې ټریټمنټ پر سروچ بیا بچی سر زما سر ما خبره غلطه وکړه زه تاسو سوري کوم ضروري زما په تاسو ټرست او ځکه زه دلته راغلم کنه خو چې تاسو دا ټریټمنټ نه کنه اوس خو زما سره هغه دغه ختم شو هغه اعتماد مې ختم شو زه څنګه ستاسو سره دلته ټریټمنټ کوم زما خبره وره کنه ته ګوره تاسو چې دغه ما کوه زه مکوا څه شو خر دې بس ګوره تاسو ما ته کالو کو زه دوه پیره په واشروم کې ما زما امتحان دی تاسو ریسپانسیبيليټي ده سر سر زمرا تاسو ریسپانسیبيليټي دا 24 اورز کې تاسو ته اني ټایم دا ایم اس جاب دا دی سر زه خو دا غنی ریسپانسیبل چې ته باتروم کې وکړ تاسو ایگزام دیو کار څه دی دوی ما خبره تاسو لما ریفرنس د نور حسن کا قادر کو او نور جان انټي سره زه کینم پاسما ته ما پی جنې نه لکه دا غوی ریفرنس تاسو لما دا کو چې تاسو کزنس دی هغه او زما به سپیشل کیر وکړي تاسو زه الحمدلله پیسو نه ډېر د پرایویټ سنټر ته بوزم خو زما په تاسو ټرسټ او د فیسبوک باندې باندې خلکو ډېر دغه کو سر ماوی مې راشه بس سر سره د خپل اوس انټریکشن کوم اوس په پته ولګي دا څه خبره ده چې سر چې د ماشوم ته په ګوتو رو باسه خپل ما ته خلاف کا زما سلی د څه شي له سر تاسو سلی د څه شي له زما خبره وایي چې تاسو زما په پوزیشن کې وایي کنه څه شو کنه سر ریزاین ورکړي چې تاسو نشئ هندل کولای د دې نه خو سر د اخو د مخکې کوم دا دغه ایم اس او سټیبل زما خبره وره کنه ته ګوره وای وای سر وای زه وره دغه مګو مګو ګوره ما غلطي وکړه دا خپل غلطي منم ګوره سر نورجان بابا دا ما غترور دا نور حسن دا ما غترور هغه سره دا ریکارډینګ بابا که دا زغی ته سر زما تاسو جذبات هټ کلا زما تاسو نه ډیر توقعات تاسو سره ولا ما انټریکشن نه راغلی ما ویره دا به یو خل ځانی دا خلک سی برمل دا سپریډ کوي دا څه واغسی دا خو سر دا خو دا خلکو غریبې دي زما خو دا وس کی چې په خپل ټریټمنټ وکما دا خلکو غریبې دي هغه به مري سره سر زما خبره دا وګ نګ دی خپل لګي کنه ګوره جی وای ما خو اوري سر کنه ما خو ډیر ټایم تل تاسو ته ویټو کو نه غلطی کیږي سر تاسو یو غریب انسان وژني تاسو سټاف به سي بیهیویر زما سره کیږي تاسو ته داسې ډایریکشنز ورکړه ما ته وای ایس بیهیویر به سره نه کیږي ته حساب ته زه مو نه غلطی وکړم بیا به خبر